فرق راوستن کے کتاب بل نم د قرآن کریم الذکر ذکر دے دا بے د ذکر مختلفی معنی دی ذکر پا مانا د پن سر مانا قرآن د پن والا کتاب دی پن ورکون کے کتاب دی ذکر پا مانا د اللہ د یاد سرن قرآن کریم اغا کتاب دی چی بند لرا لستن کی را اللہ را یادون کے کتاب دی قرآن وایا اللہ داغا خدایبت تر آیا دی کی داغا لویبت تر آیا دی کی داغا نا بدرک یر رازی دارنگی ذکر بمانا د شرافت و د عزت سران نو قرآن کریم دا د عزت والا و د شرافت والا کتاب دی دارنگی ذکر بمانا د یاداش نو دا د یاداش والا کتاب دی لکه سورت انبیاء 50 نمبر آیت کی د قرآن کریم نم ذکر وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنزَلْنَاهُ إِلَيْهِ وَأَنزَلْنَاهُ وَهَذَا او دا قرآن کریم ذکر دلتا مانا دا پند و نصیحت ذکر دا نصیحت والا کتاب دے پن ورکون کے کتاب دے مبارکن ڈک دا برکتنا انزلناہو چی منگرا لے گلے دے دارنگی سورت یوسف یو سلسلورم نمبرات یوسف 104 وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين او نغواړي د دینا په دې بیان د قران باندې څه مزدوري نه دا قران مگر نصيحت د پاره د مخلوقاتو دارنګي سورتي زخرف 3 نمبر آیت کی چې دا د شرافت او د عزت والا کتاب دی وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ او یقینا دا قرآن کریم لذکر لکا خام خاشرافت دے و عزت دے استاد پارا استاد قوم دا پارا وزر دے چرین بتپو سکڑیشین دارنگی دا قرآن نم دے حبل اللہ رسید اللہ تعالی لکا سورت آل عمران یوصل 3 نمبر آیت کی د قرآن کریم نم ذکر شوی دی حبل اللہ د اللہ رسیم واعتصموا بحبل اللہ جمیعا منگولی ولگوئی پر سید اللہ باندی ٹولا ولا تفرقوا متسنس کی گئی او حدیث کی دالا پزراغ لے دی القرآن حبل اللہ المتین الممدود من السماء الى الارض قرآن کریم دا اللہ رسی دا چی دا برنا دا اسمان نراز رندے شوی دا زمکی تا نو قرآن حبل اللہ سڑے کنج تفریوزی داغین در آواتلو طریقہ دارا چی رسی بسی بزان انوال کیو بن خلین راو بوزی دا دی دنیا گندگئی نا چی دا زان بچ کے نو پا قرآن باندے با منگولی ولگی نو دنیا د گندگی نه بچ شي دارنګي د قران کریم نوم دې نور رڼا د سشي رڼا زړه لاله رڼا ورکون کې کتاب
معاشره کی رڼا راوستون کې کتاب، ملک کی رڼا را